أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم پرونی درس کې دا خبره وشولا چې دا جهنم هغه کافران یا هغه خلق چې هغو زما آیتونو پورې زما حکمونو پورې او زما پیغمبرانو پورې ټوکې کوي او بل ځای کې الله وی وقد نزل عليكم في الكتاب ان اذا سمعتم الله پاک تاسو منی کتاب را لېږلې وکړه چې تاسو واورئ نو یکفر بها ويستهزأ بها باقی منی انکار کیږي او د هغې ټوکې کیږي د الله د دین د الله د کتاب سره مذاق کیږي نو الله وایي چې کوم ځای کې داسې کار کیږي نو فلا تقعدوا معهم داسې کار چې کوم ځای کیږي نو هغو سره کینمه داسې مجلس کې داسې محفل کې داسې ځای کې چې هلته د الله د دین د الله د کتاب د الله د پیغمبر مذاق کیږي داسې ځای کینمه او بل ځای کې وایي چې فاعرضوا عنهم دون مخواړه داسې خلقو نه مخواړه نو دیجی کیوں موئی چی اللہ پاک چی دا جہنم بما کفروا آیاتی واتخذوا ورسلی حزوا واتخذوا آیاتی ورسلی حزوا دی خلقو سما آیاتونا سما پیغمبران دوسرا مزاقو کن نو دا خبرا چی اکرن ورتبسیوی چی ان اللذین آمنون کافرانو خود الله دین سره د الله کتاب سره د الله پیغمبرانو سره مزاق وکړه خو څه خلق داسې دی چې هغو د الله دین ومنه د الله کتاب یې ومنه د الله پیغمبران یې ومنه نو ان الذین آمنو نو اوس هغه خلقو تذکره کوي اوس وایي هغه کسان آمنو چې ایمان یې راوړو وعاملو الصالحات عمل یې وکړه په طریقه د نبی نو مخکې ویلو چې هغه کسان چې هغو اعمال بالاخسرین اعمال د هغو اعمال تبا دي تاواني عملونه دي چې هغه د پیغمبر طریقې نه د الله د حکم نه خلاف عملونه
اسوی عامل الصالحات عملو کو په طریقه د نبی نو دور جنت فردوس ته جنت فردوس جنتونه ډیر دي خو په تمامو جنتونو کې غوره جنت چې دی هغه جنت فردوس ته نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې تاسو کله الله پاک نه جنت غواړئ نو صرف جنت مه غواړئ جنت فردوس غواړئ جنت فردوس غواړئ تاسو هم چا د پاره سوال کوئ تاسو هم صحیح د پاره جنت فردوس سوال کوئ ولې وجه څه ده ډېر صفتونه نبی علیه السلام بیان کړ دي خو یو حدیث کې د دې څلور صفتونه بیان کړ دي نبی علیه الصلاۃ والسلام وایي چې جنت فردوس تاسو ځکه غواړئ چې دا فإنه أعلى الجنة دا په ټولو جنتونو کې اوچت جنت دی د دې نه بل اوچت جنت نشته او بل صفت یې بیان کړی دی چې اوسط الجنة دا ګور د جنت مینځ هم دی غاړه نه ده چې آخري طرف ته دی یا ګس طرف ته نه مینځ هم دی اوچت هم دی مینځ هم دی او بل صفت بیان کړ دی چې د دې له پاسه د رحمان عرش دی دا د عرش د لاندې دی د الله د عرش د لاندې نه او بل صفت بیان کړ دی چې جنت ته چې څومره د نهرونو سکیم شی دی د پیو د ګبین د اوبو د شرابو څومره سکیمونه شی دي ټول دی جنت دی جنت فردوس دا مینځ دی ذکر نبی علیہ السلام وی تاسو جنت غواړئ جنت فردوس غواړئ دا جنت فردوس به چاته ملاویږي چې چا ایمان راوړو چا عمل وکړو په طریقه د نبی خپل طریقه جوړ نه کړه خپل نوې طریقه ایجاد نه کړه چې ځان له دین کې نوې طریقه جوړ کړه ګور بدعت چی دا به دې نه خدا دا چې دا به یو کلی کې یو شانی بل کلی کې بل شانی بدعتونه خود دین چی دے گنا دین اگر دیزے کیا ہو پا یورپ کیا ہو پا افریقہ کیا ہو پا ایشیا کیا ہو پا انٹارکٹی کیا کیا ہر بر رازم کی دا بٹولی ہو شاید دیکھو فرق نہیں چی صحیح دین نو اللہ ہوئی چاہا کسان چی ایمان روڑا ان الذین یقینا ہوا کسان آمنو چې ایمان راوړ ایمان مانا الله پاکي د زړه نه ومانا پوخ او کامل یقین ته ایمان وای مضبوط او کلک یقین ته ایمان وای یعنی الله ای د زړه نه پوخ او کلک ومانا وعمل الصالحات عمل په طریقه د نبی دا د عملونه د زندگی دا په طریقه د نبی روانه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې سکړو دي سویل دي باغی منی د جون روان دي او عمل الصالحات او هر هغه عمل چې هغه منی هغه کی د الله حکم او د پیغمبر طریقه وین او هغه عمل صالح دی او کم کار کی چې الله حکم نه یا د پیغمبر طریق نه نو هغه عمل صالح نه دی عمل خاسر او فاسد دی بد عمل دی هغه سان چې مان راوړو او عمل الصالحات عمل وکړو په طریق د نبی نو کانت ویوالهم دوی د پاره جنات الفردوس جنات الفردوس عمل صالح عمل صالح دي تيولي كي لك اختر وزوا نبي كريم صلى الله عليه وسلم بعد اختر خود بور كي بخبلا صحابه کرام را روان دي جماعت تام عيدگاه تام یو صحابی راغی دا اختر پر زمانی زر پاسی دا نفلو نیتی و تڑو
یا تحیت المسجد کول یا تحیت الوضو کو یا نور نفل کو نفل نفل نیتی وتڑا نو ظاہر کی مز کول خکار دے بدکار نہ دے نفل کول خکار دے بہتر کار دے غرہ کار دے جماعت تجرادن دشن اتراکات نفل پکار دی صحابی نیت وتڑا نفل کئی بل صحابی اور سر خواہ کی ناس دے آغا ورطوی چی نفل مکوا منز مکوا آغا ورپسی منز مات کوا انتہائی چالاکی سر ورطوی آیا تما دے منز نمانا کئی زبا منز کو مانو تما منز نمانا کئی چی زب منز کو مانو تما دے منز نوالی منا کئی زب نفل کو مان نفلو نمی والی منا کئی نفل کول سبت کار خونه دے نفل کول سے جرم خونه دے نفل کول سے گناہ خونه دے مز کو ما خکار کو ما غرہ کار کو ما تما دے مزنا ولی منہ گئی چالا کئی سرے ہوئے وہ سم دے بیدتے اندقہ سے چالا کئی سرے دلیل پیش گئی یہ با غلط کار پیش گئی بے خو یہ با نبی علیہ السلام دے طریقی خلاف لکا دی صحابی بلتوئی چی تما دا مز نوالی منا کئی نو مز ثبت کار خونے دے کنا با سڑیو گوری حال که مز ثبت کار دے خک کاری کر دے وی تما دا مز نوالی منا کئی زم مز کو ما نفلو نما والی منا کئی زم نفل کو ما تا تا تم را اختیار چارا که چی تا خلق دا منزو دا نفلو نما نکی آقا والا یو شارٹ کٹ جواب ورکا او داسی جواب ورکا جتر قامت پوری بدعات او دی بدعاتیان اخلی بن کرلی سنگا جواب ورکا آقا ورطا ہوئی چی اے زمان ملگیری زتا دا مزنا نمانا کوما زتا دا نفلونا نمانا کوما نتا دا تحییت المسجد تحییت الوضو نمانا کوما خوزتا دا یو ٹکی نمانا کوما اگر ٹکے دا دے جیتا دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے طریقی مخالفت کے نواغی ندی مانا کو مام سنگا وی نبی علیہ السلام ویلی چی دے اختر پرس برفل نکوئی نو دا نبی علیہ السلام طریقہ دا زتا دین مانا کو مام جیتا دے نبی علیہ السلام حکم ماتا ہی اگر ندی مانا کو مام موزن خود نمانا کو اگر پوشو نو سمچی سمر بدتون والی نو اگو تو وی حلق دا کار والی کئی نبی علیہ السلام کردے چونکہ اگو دسر دوسر دلیل سرے چونکہ چنانچی لیکن لحاظہ چونکہ چنانچی لیکن لحاظہ چونکہ دا کار خوئی نبی علیہ السلام نے کردے چنانچی سبت کار خونہ دے لیکن دا طول خلقی کئی جو لحاظہ منگا ہو کرو دا دلیل دے چونکہ چنانچی لیکن لحاظہ نزک اللہ ہوئی چی عمل الصالحات منا عمل پا طریقہ دا نبی نو چی دا کار چاوکو نو اللہ وی کانت وی با لہم دوی دی پارا جنت الفردوسی جنت فردوس باغ دی فردوس طولو نو چی توالا و منز کی نزولن تیارا مل مستیا اللہ وی ددو مل مستیا با زب جنت فردوس کی گوما معلوم دا شلا چی چا ایمان روڑا عملی پا طریقہ دا نبی ہو گو جنی نبی علیہ السلام پا طریقہ تیر کا نو اللہ وی دا زمان ملمانی دی خو ملمانی با بیٹک بے کمی جنتی فردوس بے بیٹک باغی گورے اجر باغی جنتی فردوس بے مہمانان بدائی میزبان با اللہ تعالی نو اللہ وی کانت لہم وی بادوی دے پارا جنات الفردوسی جنتی فردوس کی نزولن ملمستیا سو رزی با ملمستی آئی یا ورز بای دو رزی بای لس رزی بای که کال بای یا اللہ ملمستی آ بسو یا اللہ وی خالدین فیہا ہمیشہ ملمستی آ بای خالدین فیہا طول عمر با بیا ملمستی آئی طول زندگی با بیا پاغی کی ملمستی آئی لا یبغون عنہا حولا لا یبغون عنہ بغواری نبا طلب کئی نبا لٹئی نبا تلاش کئی عنہ دا دی جنتی فردوسنا حولا بدلنا دی زینب بدلی دل نگواری چی اللہ پاک تو ہوئی چی اللہ
پدی جنت فردوس کے دیر تنگ شو دیر ستومان شو دیر وقت پاکی وقت من بل زیادہ بوزنانا اللہ وی دمرا مزیدی دمرا خوندونی دی پاکی دمرا پاکی خوش آلیانی دی چاقین بعد دو زلوم وطلل نگواری دو بستومان کی گی نا روزانا نوی نوی خوندونی دی خالدین فیا ہمیشہ بھی پدی جنت کی لا یبغونا نبغواڑی عنہا ددی جنت ناحی ولن بدلن بدلی دل بنگواڑی قلوہ زما پیغمبرا لہو کان البحر کچریشی دریاب مدادن سی لکلمات ربی دپارا دا کلمو درب زما نلافن لنفذ البحر خامخا ختم بشي درياب قبل مخد دينا ان تنفذا جي ختم شي كلمات ربي كلمات رب زما ولو جئنا اگر جراول منغا بمثله پشان ددي مددا سي زيادت كي الله يبلغ خبرك خبر دادا چ الله وي جتاسو زما كلمات منا زما علم داغي جزيات اللہ سر سمرا علم دے اللہ ایک پخپل چتا داس چلوشی چیزا سمرا دریابون چی دین سی جوڑش دریابون سی جوڑش او زما اللہ وی چی ما سر چی سمرا علم دے دالی کل شروع کی ما سر چی سمرا پوا دا دالی کل شروع کی نو دا دریابونا با طول ختم شی دا اللہ علم او دا اللہ صفات دا نختمی دم رضیات دلتے خلادا ویلی غالباً صورت لقمان کی بلشانی ویلی دا سی اندی ویلی دا سی ویلی چی دا دریابونا یوازی نا دی سر یو و دریابونا نورم کوئے داشتا نا وی داشتا چی کم دی دانا غالباً صورت لقمان ستاویس نمبر آیت دی ولو انما فی الارض او گجری شی ما غس فی الارض چی پس مکا کی دی من شجرات طولی ونی تمامی ونی سم رشی دی دا افریقی زنگلات زم دا دی علاقو دا دی غرون دا کوستان دا یو جی دا بلج زنگلات دا انڈیا زنگلات دا طولی دنیا زنگلات ونی چی دی اقلام قلم نشی مانا دادا چی دم دم روک دا قلم نشی دم دم روک دا قلم نشی دین دم دم قلم جور شی بے چلو شی قلمی چلو کی والبحر یمدہ او دریابونا دری قلمون سیشی دریابونا سیشی لکہ سی مانا سیاہی سیاہی لکہ لکل چی پکی من بعدی رستو دینا سبعت و ابحرین و دریابونا نور شی ورسر سی شتا دریابونا نا نور شی ورسر امرا شی نواللہ ما نفیدت کلمات اللہ دا اللہ علم چی دے چی اغلی کل شروع کنو ختم بنی شی دا اللہ دا علم دا اللہ معلومات ان اللہ عزیز حکیم اللہ تعالی زرور حکمت والا دے طول در یابونا سی شی او طولی ونی قلمون شی او دا اللہ صفات لکل شروع کی دا طول ہر سب ختم شی دا اللہ صفتون بختم شی یو دا علم صفت منی شروع کنو صفات پری دا صرف دا اللہ پا صفتوں کی یو صفت عالم اللہ پوہ دے عالم دے پا دی صفت شروع کی دو دانشی ختم دے نور پاک پلا پا زان لی سابو کیو سڑے نو اللہ وی قلوہ زمان پیغمبرا لو کان البحر کشی دریاب مداد انسیئی لکلمات ربی دپارد دکلمو درب زمان دا پارا دلکلو دا کلمو دا رب زمان لنفد البحر خامقا دریاب بختم شی وش بشی بلکلو لکلو بوچ شی قبل ان تنفد مخد ختمی دلو دا کلمات ربی دا کلمو دا رب زمان یعنی دا اللہ دا کلمات یعنی دا اللہ علم بلا لکل ختم شی نیچ دریابون بختم شی ولو جئنا اغلوي اگر چراول او کچری راول مونگا یعنی یو دریاب خو ختم شو شت دریابونه ختم شو الله وی نور راول مونگا بمستی د دی پشانی مدد نور دریابونه سید پارا شت دریابونه مې لیکل وو شو دا ختم شو نو الله وی نور راول مانو عقب مې نه بم ختم
هغه به ختم شي زما تعریفونه صفتونه او علم چې دا نه ختمیږي داسې ذات دی قل انما انا بشر زما پیغمبره قل وایا دې خلقو ته اعلان وکړه انما یقینا انا بشر زه انسان ما انا بشر زه انسان ما مثلکم ستاسو په شان زه دقس انسان ما لکه څنګه چې تاسو انسانان یئ نبی علیه السلام وایي ته د خلقو ته ووایه لکه څنګه چې تاسو پیدا شئ دنیا کې داسې زه پیدا شئ ما لکه څنګه چې تاسو لوی شئ نو داسې زه لوی شئ ما لکه څنګه چې تاسو دنیا کې جنو وخت تیر کړ دی داسې ما تیر کړ دی د نبی علیه السلام صفت ښیي لکه څنګه چې نور انسانانو دنیا کې یخنی گرمی ولا شیدا نو نبی علیہ السلام تو ویته ورته وای دا سیمال هم شیدا لکه څنګه چې تاسو باندې درد تکلیف غم خوشحالی راغلل نو دا سی نبی علیہ السلام تو ویته وای چې دا سی په ما هم راغلل لکه څنګه چې تاسو ودونه ګرځې نو دا سی ما هم ګرځې لکه څنګه چې تاسو ما شومان چې دا سی زما شي دي څنګه چې تاسو خود کېدل پاسې دل ګرځې روټي خوړل ګرځې سی ما هم ګرځې انا بشرون ذ انسان یم زه انسان ما مثلکم ستاسو په شان ستاسو شاری لاسونه خپې غوږونه سترګې داسې زما هم دي نبی علیه السلام دقس انسان دی لکه څنګه چې عام انسانان دي لکه څنګه چې عام انسانان دي نو فرق بیا څه شو چا یو دغه ویل محمد بشر لا کالبشری محمد صلی الله علیه وسلم انسان دی خو زمونږ ستاسو په شکل او صورت کې زمونږ ستاسو شان انسان دی خو قدر او قیمت او مرتبه کې زمونږ شان نه دی ډیر اوچت دی یاقوت حجر لا کالحجری یاقوت چې دی هغه خو کاڼی دی خو د عام کاڼو په شان نه دی عام کاڼو باندې خلق اودس ومچی یاقوت داسې کاڼی نه دی هغه خلق به شلو کپړو نه تاوی او پټی ملغلره ده نبی علیه الصلاۃ والسلام د انسانیت په لحاظ باندې زمونږ شان دی خود قدر د قیمت د مقام د مرتبه د اوچتوالي د لویوالي کې چې دین واغه سره د ټول خلق یو طرف تکا یو نبی علیہ السلام بل طرف تکا نه دی برابر بعد از خدا بزرگ تو یہ قصه مختصر لند خبر دادا چې دی الله نه رسول د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مقام او مرتبه او حیثیت الله پسې دویم نمبر دومره اوچت دی انسانیت کی زمونږ شان دی عام خلق شان دی خو په مقام او مرتبه کې ډیر زیات اوچت دی نبی علیہ السلام دی تو ورته وای اوس دا آیات چې دی دی کوم لکه خطیب سے بری چې الٹا باس بریلی دا اوس څومره واضحه خبره ده خو دی کوم بریلیانه دی کوم هغه ځان نه پکې دغه جوړ کړل انما انا ځان نه پکې وشي جوړ کړل چې زه خو زه ما خو لکه مطلب دا سه نه ما نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته چې وی چې ته و دو تا انا بشر مثلکم ز انسان ما استاسو پشانې ز استاسو پشانې انسان ما نو بریلیان چې دی هغه یو غلطی کی بلکې ډېری غلطیانې کې خو یو غلطی دار کې یو طرف نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام نور منی چې نور نو نور نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې حیثیت سره نور رڼا ته وی نبی علیہ السلام ټول دنیا ته رڼا رسول الله دا صحیح ده خو د نبی علیہ السلام ذات چې نور منی لکه څنګه چې فرشتې د الله د نور نه پیدا دي نو کدا چې دوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم د الله د نور نه پیدا دي نو هغه خو بیا پیدا کول دی خو د پیدا کېدل وو او دغه خو نی بیا یو طرف نه هغه پیدا دغه منی نور منی او بل طرف نه میلاد هم کوي نو یا وی پیدا شه در پیدا کیږي خو انسانان پیدا کیږي انسانان نو میلاد چې کوم هغه منو عيد میلاد النبی نو انسان پیدا کیږي یو طرف نه دا کوي یو بل طرف نه دا کوي الله په خپل نبی صلی الله علیه وسلم دې توه انما انا بشر مثلكم ذ انسان ما استاسو بشان منی خو فرق دا دی یوحا الیا ما توحی کړه شوی دا فرق دا دی
زما استاس منز کے فرق دا دے یوحا الیہ چی ما توحی کرشوی دا ما توحی کی زما منی دا اللہ پیغامات احکامات رازی او باغ وحی کی و خبر دا دا انما الہکم الہ واحد مقصدی خبر دا طول قرآن او دا دی سورت دا شولا انما یقینا الہکم اقدار دا بندگا استاسو الہ واحد یک یو دے حقدار دا بندگی ستاسو دا بندگی حقدار یو خدای دے نور خدایان نشتی نور خدایان ختم کئی فمن کان یرجو سوک چی امید ساتی لقاء ربی دا ملاقات دا خبر رب سرا یعنی دا اللہ مخ کی دا ودری دلو امیدی نفل یعمل عملا صالحا دے دے عملو کی عملا صالحا عمل نیک صالح عملا ولا یشرک او ندی شرکی بی عبادت ربی فبندگی دخبر رب کی احدا نیسو کا دخبر در رب پبندگی کی نیسو شرکی نا مانا دا شولا شرک پا دو قسم دے یو شرک جلی دے چیزی داریک بل چاہتا سجدی کے یادی بل چاہتا قبر توافو نہ کئی یو شرک خفی دے شرک خفی ریا دا ریا دی تیوے لکی کی لکی سوید آگا کئی یو کار کئی آگا ویچی دا کار دے دے پارا کوم لکا مثال پتر منی منگا دی درس تا کیونو درس کو قٹ کار دے اچت کار دے او زمگا ذہن دائی سوچ دائی چی بس خلق ہوئی چی دیر خد درس کئی دیر خیست درس کئی دیر پرانکی درس کئی دا نیت چی نو دا شرکی خفی شو دا عرص ختم اللہ دا سی بیماری نی منگا بچی زکا داری را خطرناک بیماری دا سمعت ریا او یا دید پارا علماء پا کی دوم لیکن لیو سڑے مطلب دا دیو خن یک عمل کی خودی دی پارا کی چی خلق خلق ماوینی پا دی عمل کی او خلق دا چلو کی خلق دا چلو کی نو دا چی سمر عملونا کردین دا تباہ شو برباد شو ضائع شو ختم شو او دا دیر نقصانی شده زکر منگ دا خو پتن لگی شیطان خو زمان پا دی رگونو منی گرزی کنن زمان پا رگونو گرزی منگ بخطا کئی نو اللہ دی منگا معاف کی نو دا سی کارو نچی کسو کئی یا شرک جلی کئی یا خفی کئی اللہ دا دی ما سر بیسی شیع نشتی ترجمه دل بیا ان الذين يقننا كسان امنوا جيمان رولوا وعملوا الصالحات عملوا كفتره النبي كانت ببالهم دوی د بارا جنات الفردوس جنتنا باغنا د فردوس نزلن تیار مل مستیا دو د بارا با جنت کی مل مستیا کیگی خالدین امیش فی ابدی جنت کی لا یبغون نب تعالش کی اولٹئی انہا دا دی جنتنا حولن بد بدل والے بدلن قل ورد وزما پیغمبرا لہو کان البحرون کچریشی دریاب میدادن سیئی لکلماتی دا پارا دلی کرو دو کلمو ربی زما درب لنفد البحرون خامخا وش بشی دریاب ختم بشی دریاب قبل ان تنفدا مخی دا ختم دلو دا کلمات ربی دا کلمو دا رب زمانا ولو جینا او کچری راولو منگا بمثلی پشان دا دی دریاب مددن نور سیعی شتا سی خو ختم شو نور راولو قلو وایا زمان پیغمبرا انما انا بشرون زی انسانی ما انما یقینا انا زی چی ما بشرون انسانی ما مثلی کمستازو پشان منی یوحا الی فرق داده چی ما تا وحی کلشوی دا و دی خبر منی چی انما یقینا الهکم حق دار دا بندگ استاسو اله استاسو خدا استاسو معبود استاسو اله واحد حق دار دا بندگ یو دے خدا پاک یو دے معبود یو دے فمن کانا پسوک جوی یرجو امید ساتی لقاء ربه لقاء ملاقات توی لقاء ربی دا ملاقات دا خبر رب دا چاچ امید ویچ زبا خبر رب سر مخامخ کی گما نفل عمل بیاد عملو کی عملا صالحا عمل نیک گورا دی طول زینو کی عمل صالح عمل صالح عمل صالح عمل صالح مانا دادا چی نیک عمل دیتے ویلے کی گی چاہ پیغمبر طریقہ منیخا ولا یشرک اونی دی شرکی بعبادتی ربی بندگی دخبر رب کی احدا نیسو کا
داخل رب پا بندگی کی دی سوک نشرک گئی سورت کاف دا اللہ پا فضل سر اخلاص شو دی که دا جنت الفردوس تک را گئی نو بعضی تفسیرون پا کداری کل دی چی دی سورت که دا اصحاب کافو دا موسیٰ علیہ السلام دا خضر علیہ السلام ذل قرنین دا قصی تیری شلی او دی آر یو کس پا خپل طریقہ بنی دی دین دعوت ور کردی لکا اصحاب کاف چی نشو کولن وہ تخت دل دارنگی ذل قرنین یو مشرق نتر مغرب او دا عزت دل لی دین عام کردی موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام بل کلی دی دل لی نو کدا سی دی دین کارون یو سڑے کئی نو اللہ پا کوئی جنت فردوس پا دا سی خلق بیا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل الله دي اخلاص لله يتنسب الله دي ريانا كبرنا عجبنا منغا بچي سجي منغا وي واوري دل دادي الله پاك بخبل دربار كي قبول كي الله يزم نيتون صفاكي الله يزم نيتون صفاكي الله يزم دي نيتون نريا يا الله پاك عجب يا الله پاك منغا نبيقو يا الله پاك زم زهن كراشي زم زرق كراشي الله يزم نيتون صفاكا الله يزم نيتون خالصكا الله زمون دا لغوانی عمل چی منگو کا اللہ دا قبول کا اللہ پا دیر سیرن قبول کا اللہ پاکا دیکھ اخلاص دیر زیاد کا یا اللہ مونت اخلاص نصیب کا یا اللہ مونت اخلاص نصیب کا یا اللہ پاکا سنبہ بیماران دی طول شفا ورکا سنبہ قرضدار یا اللہ دا اغو قرضو دا غیب میں انتظام کا یا اللہ پاکا سنبہ کسان پس تکلیف کی اللہ دا اغو اغو تکلیفون ختم کا چاچی لاسون وجد کری سے مقصد ضرورت حجت تا پر اللہ دا لاسون جولو کی دیر خیر واچوا یا اللہ پاکا کم کسان زمگا مزولی یاران دوستان استازان مقتدیان یا اللہ پاکا ملگری یا اللہ نبی علیہ السلام امت سمر دنیا تلی اللہ طول مغفرت نصیب کا اللہ کم چی جوندی دی یا اللہ پاکا دا غو پا دین اسلام پا قرآن من روان کا اللہ منگ منی دنیا آخرت کی پردی واچوا اللہ زمگا لکان جنکی ناری نازنانا مشران کشران سمر شید اللہ طول دین دارا کا اللہ طول دین دارا کا اللہ طول دین دارا کا الله دعا غوختو چل منگل نرازی بید غوختونا دا خپل دا درنا خصوصی فضل و کرم سر منگل راکا الله یو انسان بل انسان تمام محتاج کوا تمام انسانانو ضرورتونو په خپل قدرت کامله سره پوره کا الله زموږ د ملک پاکستان حفاظت وکا الله په دې ملک کې سي حاکمان داسې حاکمان چې هغه د عوامو خیر خواه یا الله هغه دیندار یا الله هغه قران او حدیث باندې پوهېدونکي یا الله داسې حاکمان په دې ملک راوله یا الله یا الله پاک د یهودیانو نه د یهودیانو د سازشونو نه یا الله پاک د یهودیانو د چالو نه یا الله ټول پاکستان نه ټول دنیا بچ کړه یا الله ټول دنیا بچ کړه یا الله یا الله دی وخت ډیره مهنګای شروع شیدا عوام ډیر پریشان دي غریبانان کارونه هم دي غریبانان نشته الله پاکا د دې لپاره سحل رو بس الله سحل رو بس الله الله تاسو ته هر شي حل دي الله تعالی رو بس الله زم د دې ملک حفاظت وکا الله بده کی جماعتونه دي مدرسې دي مرکزونه دي دین دي الله حفاظت وکا الله دې کی علما دي طلاب دي تبلیغیان دي الله ټول حفاظت وکورونو جانونو مالونو حفاظت وکا الله زم دې ملک سمره خیر خوای اداري دي هغه فوج دي پولیس ته کیسې دي سمره خیر خوای اداري چې الله ټول حفاظت وکا الله پاکستان او د اسلام دشمنان نست نابود کا الله پاکستان او د اسلام دشمنان تباہ برباد کا الله پاکستان او د اسلام دشمنان چې سمره پخپلی تورو الله مونږه رضا شربنا تقبل